زه پر دې خپل وطن باندې زما مینه ده محبت دی زه نه غواړم چې زما وطن دې د چا د د وجې الله را تباه کړي الله دې نه را تباه کوي دا کور دې الله نه راڅه اخلي دا جونګړی دې الله نه راڅه اخلي دا خړ پړ وطن دې الله نه راڅه اخلي موږ راضي یو موږ خوشحاله یو موږ خوشحاله یو الله ته په موږ خبر یې خو منګرهان چې کم څوک ظلم کوي بیا خاص کر پښتنو ته وایم څوک چې زما خبرې اوري یا زما خبرې ورسیږي مه کوه نن الله پاک ته پر بارډر باندې کښېنولی پر کرسۍ کمپیوټر دې مخ ته پروت دی په لاین کې خلک درته ولاړ دي هغه داسې کپېږي هغه ورځ را روانه ده چې د الله و دربار ته به ولاړې داسې به کپېږي نو ته به د دې سره څه وکړې الله به ستا سره څه وکړي الله ستا سره هر څه کولی شي ته د دوی سره هېڅ نشې کولی هغه ورځ را روانه ده دلته خلک زړه یې پریشانه دی چې نه د معلومه دا پاسپورټ مې داسې وغورځوي آیا که به راته وایي چې 10,000 روپۍ راکړه هغه ورځ ستا د بارډر دغه سلسله روانه ده زه خواست ورته کوم زه زارۍ ورته کوم زه منت ورته کوم زه ننواتې ورته کوم مه کوئ مه کوئ په لا اله الا الله چې د ظالم مخنیوی ونه سي بیا که ته د کافر سره د سپي سره د خنزیر سره ظلم وکړې الله دې والله که پرېږدي الله د ځان سره وعده کړې مکوه دا به ستا تر کور ووځي خدای دې نه کوي ستا په دې موږ نه خوشحاله کېږو ستا تر نسل به ووځي ستا تر اولاد به ووځي ستا تر اهل به ووځي الله دې نه کوي خو ته دا شیان پرېږده ته چې څومره قوت لرې هغه لوی رب ډېر عظیم دی هغه ډېر قدرت لري د چا کورو ته مه وراوړئ مه وراوړئ د چا کور ته مه وراوړئ دا ډېره بده ده دا ډېره ستړې ده دا ډېره ستومانه ده او د چا کورونه مه نړوئ ورسئ خواستئ وزارۍ یو واره نه 15,000 وارې ورته وکړه 15,000 واره کورونه یې پاته سلو جایدادونه یې پاته سلو کاروبارونه یې پاته سلو دا خلک څومره په ژړا هلته روان دي داسې کورونه ستا هغه ملګری ناست راته ویلی چې زما سره کوم سړی مزدور و هغه تلی دومرې ژړل ول په ټول افغانستان کې نه څوک پیژنم نه لرم نه را معلوم دی ښځه چې ورواوښته زه چیرې ولاړ سم لږ غم خو مې وکړه یا دې اخوا وکړي یا دې داخوا وکړي یاره مه کوئ دا انسانان دي دا اولس دی دا باچي چې دا پر انسانانو پر اولس ښه خوند کوي زه چې بیان کوم دا زما بیان په دې خوند کوي تی ماته مجمع ناستیا ډېر خلک راته ناستیا او که زه ته ورځم په کونج کې یو ځای کښېنم د ځانه خبرې کوم هغه به چشتې جوړ سي د لوی ربه وبېرېږئ د لوی رب له عذابه وبېرېږئ